السلام علیکم محترمین، الله تعالی مو جوړ او روغ او آباد لره. دوستانو د جمعې مبارکي په شپه یو بهترینه طاقتوره مجربه وظیفه در سره شریک کوم، د درود شریف مبارک. د دې درود شریف په برکت سره تاسو د زندگی ارمان تاسو پوره کولای شئ. خاص او خاص د جمعې په شپه به دا وظیفه کوئ. له جمعې نه بعد په نورو شپو یې هم کولی شئ. کوشش وکړئ د جمعې په شپه یې وکړئ، ځکه د جمعې په شپه باندې دغه د درود شریف وظیفه ډیره تاثیرناکه وي. د دغه وظیفې په برکت سره تاسو خپل ځان لپاره هر هغه څه غوښتلی شئ د الله په در کې سوال کولی شئ، او الله تعالی مو خالی لاس نه ردوي چې هغه جایز وي. ګورئ، ناروا کار نه وي، جایز کار وي. هغه که محبت وي، رشته وي، مال دولت پیسه، خپل ذاتی کور وي. اکثره وخت یو څوک د کرایې په سرای کې فروت وي، نو ډیر ارمان وي په زړه کې چې کاش خدای پاک ماته دومره وس او توفیق را کړی وای، ما د خپل ځان لپاره خپل کور اخستی وای. خو انسان دغه ارمانونه د انسان په دنیا کې نه پوره کیږي. کله چې کور ذاتی ورته ملاو سي، بیا د ښه موټر ارمان لري، چې موټر ورته پیدا سي، بیا د ښه کوزدې کول، واده کول ارمان لري، چې هغه ارمان یې پوره سي، بیا د بل کول، بیا داسې تر 4 پورې چې شریعت اجازت ورکړی ده. خو محترمینو، زه نن تاسو سره داسې وظیفه شریکه کوم د درود شریف. د دې په برکت سره تاسو د زندگی ارمان پوره کولای شئ. دا یوه داسې وظیفه ده چې اولیاء کرامو خپله استعمال کړې، هغو ویلې مجربه ده. د هغو له خولې څخه زه دغه وظیفه تر تاسو رسوم. او بله خوشخبري لا دا ده چې د دې وظیفې په برکت سره انسان په زړه کې دا ارمان وي. دا خو د هر مسلمان په زړه کې دا ارمان د الله پاک جل جلاله د ټولو دغه ارمان وفره کړي، چې هغه دغه ارمان چې الله پاک جل جلاله مسلمان ته توفیق ورکړي، ولاړ شي د بیت الله شریف دیدار وکړي. نو د دغه درود شریف په برکت سره زه تاسو ته درخوایم دغه وظیفه. که یو انسان په زړه کې دا ارمان لري، دغه ارمان به هم پوره کیږي. کې اسباب نه وي، مثلا پیسې نه وي، الله پاک جل جلاله به له غیبي خزانو پیسې ورکړي. او بیا کې اسباب نه وي برابر سي، مثلا دغه ملک پاسپورت او شان د تللی نسي، هغه به له غیبي طریقو څخه الله تعالی جل جلاله د تور برابر کړي. مثلا داسې خوا به د کار برابر سي د حج لپاره، چې هغه خواته د فکر او سوچ بنوي د دې درود شریف په برکت سره. که یو چا یو حج کړي یا دوه غواړي چې بار بار لاړ سم حج ته، هغه هم دا وظیفه کولی شي، ځکه چې دا ډیر خوند لري چې یو انسان حج ته ولاړ شي، په زړه کې بیا دا ارمان کش کې بل کال بیا تللی وي، بل کال بیا تللی وي، بل کال بیا تللی وي. او د عمرې لپاره د یو انسان په زړه کې ارمان یې هغه هم د دغه درود شریف په برکت سره پوره کولی شي. بیا خاص وکړ د جمعې په شپه باندې. د جمعې په شپه باندې دوستانو زه تاسو ته ټینګار کوم، وجه یې دا ده چې کله یو انسان یو وارې درود شریف ووایي، ملایکې دغه درود شریف د نبی علیه الصلاة والسلام روضې ته رسوي، او ورته وایي چې دغه درود شریف پلانکی نام کس د پلانکی زوی د پلانکی لمسی پر تا باندې ووایي. نو د دې ګټه دا ده چې نبی علیه السلام ته ورسوي، نبی علیه الصلاة والسلام به د آخرت په ورځ بیا د تا شفاعت کوي. صحابه کرامو له نبی علیه السلام پوښتنه وکړه، یا رسول الله تا ته چې نږدې دي ازروی په آخرت په ورځ باندې چې ازروی شفاعت دي، شفاعت وکړي، ستا د څنګه ملګري دي، هغه څوک دي، موږ ته راوښیه په کم اعمال سره انسان تا ته نږدې کېږي د آخرت په ورځ باندې، چې هغه عمل مو وکړو او ستا د څنګه ملګري سو. په دې دنیا کې خو د ملګري یو، په هغه دنیا کې به د ملګري سو. نبی علیه الصلاة والسلام په جواب کې څه ورته وایي چې درود شریف پر ما ډېر وایاست. ګورئ، د درود شریف په برکت سره انسان په آخرت کې له هغه غټې هستي سره ملګری کیږي، د څنګه ملګری هغه شفاعت کوي چې دغه دنیا ټول الله تعالی د ده له رویه پیدا کړې ده. نو بیا د درود شریف په برکت سره په دنیا کې خود چې د هر حاجت په زړه کې وي، دا خو په طریقه اولا سره 100% کې به الله پاک جل جلاله ستا هغه د زړه مراد در پوره کوي. ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام پر الله تعالی باندې ډیر سخت به انتها زیات ګران ده. که تاسو وګورئ په قران کریم کې یو جای هم نبی علیه الصلاة والسلام ته الله تعالی
د عزت لوجه د شرافت د ډیر ګرانښت لوجه په خپل نامه نه دی ویلي ګوره یا د رسول په نامه ورته ویل دي یا د نبی د خپل نوم پنځکه کې محمد په اسمانو کې احمد په دغه یو نوم الله تعالی جل جلاله نبی علیه الصلاۃ والسلام ته نه دی ویلي ځکه چې ډیر ور باندې ګران نو بیا ست نبی علیه السلام وایسته کې الله تعالی ته او دغه درود شریف وایسته د زندگی سي هر حاجت ته دا به ان شاء الله فرکی محترمینو هغه دا د سینما خستن لمانځو ورسته چې کله کور ته راغاس کوشش وکي 2 رکعات نفل وکي او فنفل کې هم دغه نیت وکي چې دغه نفل زدي پلانکی کار لپاره کوم د فلانکی حاجت لپاره کوم نیت نه داسې په ذهن کې تار وګرځوي نور خو نفل هغه رنګ کې چې تاسو څنګه زده دي هغه سي نفل سي مکله وکړو زنانه ګوري هم کولای سي نارینه هر څوک کولای سي هر چاته اجازه چې دا مکله وکړو چې سلام می وګرځوي پرغه جای نماز سناس یاس 200 واره به دغه درود شریف وایس اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد دا یو ورسګوره دا رنګ به 200 واره وایس ورسته به الله تعالی سپورته کوي شعار حاجت مو الله پاک جل جلاله با اغستاسو حاجت در پرکی د دې درود شریف په برکت سره بل ستاسو 200 واره وایست د جمعې پر ثواب هم زیات لري